آیتونا دا په حکم د قتال سره چې کم دینو گوئے که حکمن سشوی دی دا منسوخ شوی دی. شعباس نو فرمائی خواه وَإِن كَذَّبُوكَ كُچر تدوی تکذیب کوستای حبیب فقلوا یا لی عملی زما د پارا عمل زما دی ولکم عملکم استاشو د پارا عمل استاشو دی انتم بریئون مما اعملو تاسو بریئ د هغه سنه چې زه یې کوم وانا بریئ مما تعملون او زه بریئم د هغه سنه چې تاسو یې کوئ ومنهم من یستمعون الیک او بعضې د دې نه هغه دی یستمعون الیک چې غوږ ایږدي تاسو ته زما محبوبه تاسو ته ښه ښکلی غوږ کیږدي او په ظاهره باندې داسې چې کم دی نو ګویا کې خلقو ته ښایي چې یاره کو دا خبره د منلو قابله وی نو مونږ به منلې وه ځکه خم په توجه سره واورېدلې. استماع چا ته ویل کیږي؟ په توجه سره اورېدلو ته ویل کیږي. ښه و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له تاسو پوه شولې په خبره باندې ځکه استماع کې دا د باب د استفعال نه ده، معنی د طلب پکې پرته ده. معنی د چا ده پکې؟ د طلب پکې پرته ده. تاسو چې کوم دی نو خواص خاصیت الابواب مو ویلي دي که نه، نو په هغې کې د استفعال چې کوم باب دی نو په هغې کې معنی د طلب پرته وي. ښه نو په طلب او په توجه سره یو څیز اورېدل ښه نو دی په ظاهره باندې داسې یو دغه جوړ کړي ځان له تاسو ته ډېر په توجه باندې دا غوږ به درته هم داسې کړي او ډېر په اطمینان سره وروستو به بیا وایي چې یاره کو دا د اورېدلو قابله وی چې مونږ به پرې عمل هم کړی وی. نو الله رب العالمین نبی علیه الصلاة والسلام ته تسلی ورکوي افا انت تسمع الصم آیات اے حبیبا تسمع الصم ته اورېدل کولی شي کڼو ته. نو ته کڼو ته اورېدل کولی شي اورول کولی شي یعنی دوی سره د دې نه چې غوږونه لري خو د حق د اورېدلو نه دوی ما کاڼه کړي دي. ختم الله علی قلوبهم وعلی سمعهم نو د حق د اورېدلو په بابت کې الله د دوی په غوږونو باندې مهرونه وهلي دي. نو دوی د قبولیت والا اورېدل نشي کولی چې دوی هغه په اورېدلو سره هغه څیز قبول کړي. نو زما محبوبه ته کڼو ته چې کوم دی نو ګویې کې اورول کولی شي ولو کانو لا یعقلون او اگر کو هغوی سمج هم نه لري چې یو سړی کوڼ هم وي او دی لیونی او مینټل هم وي عقل نه لري تاسو پوه شولې. نو د هغوی په هغوی باندې څوک ځان خفه کوي نه چې یاره دا خبره زما د وانه اورېدله ولې دی پې پوه نه شو ولې نو چې دی کوڼ دی او ورسره ورسره دماغي توازن هم ټیک نه دی. نو الله رب العالمین فرمایي چې زما محبوبه ته داسې خلقو ته اورول کولی شي نو ته نشي کولی تاسو پوه شولې په خبره باندې ومنهم من ينظر الیک د دې آیتونو چې کوم دی نو ګویا کې تأیید هغه قرآن کریم کې په مختلفو ځایونو کې راغلی دی صم بکم عمی فهم لا یرجعون دوی ته کاڼه ویل دا چې کوم دی نو شبهو به لعدم الانتفاع تاسو به چې کوم دی نو ګویا کې په جلالین شریف کې ورسره نقطه ویلي که نه د دې تشبیه د کڼو سره ورکړلی شو ځکه لکه څرنګه چې کوڼ د مخاطب د خبرې نه څه فایده نشي حاصلولی نو دا کافران هم ستا د خبرې نه څه قسم څه فایده حاصلولی دا نشي تاسو پوه شولې په خبره باندې لهم آذان لا یسمعون بها او دقه رنګې چې کوم دی نو ګویا کې انک لا تسمع الموتا وما انت بهاد العمی عن ضلالتهم تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه البته دا نفی د سماع د دې چې کومه راغلی ده نو سماع ظاهري نفی نه ده راغلی ښه ظاهري سماع دی کولی شي پوه شولې په خبره باندې که نه سماع نه مراد سماع باطني ده چې هغې سره قبول چې کوم دی نو ګویا کې په زړه کې پریوزي ښه فانها لا تعمل ابصار ولکن تعمل قلوب التي في الصدور الله وایي ظاهري سترګې د دې ټیک دي تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه لیکن د دې چې کوم زړونه دي او د زړونو هغه بصیرت دی هغه بصیرت ورله الله رب العالمین څه کړی دی هغه ورله الله ړوند کړی دی بصارت یې ټیک دی او بصیرت یې څه شوی دی هغه ړوند شوی دی. نو فرمایي ومنهم من ینظر الیک او بعضې د دې کافرانو نه هغه دي چې هغه به ګوري تا ته ښه ټیک ټاک به درته ګوري افا انت تهدی العمیا ولو کانو لا یبصرون آیا ته لار ښودلی شې ړندو ته اگر کو دوی لیدل نشي کولی. نو اوس ګوره چې لیدل نشي کولی ړوند سړي ته چې ته ووایې چې تا ته راشي
او تا ته وي يره دې مرکز طرف ته کومه لار تللې ده ړوند کاکا چې تا ته وي او ته ورته ووایې چې بس ته به داسې ووځې نو د دې مدرسې مخې ته به داسې تاو شي نو مخې ته به در له خوړ راشي نو هلته به د ښي طرف ته تاو شي نو بیا به دغه ځای کې یو چړایي ده نو په هغه چړایه باندې به بر ور وخېږي نو بیا به بالکل سیده ځي او دې روډ ته به وروځې نو بیا به ګس طرف ته راتاو شي او بیا به داسې چې کم دی نو سیده به ځي نو دې به وي چې خدای پاکه زه خو په دې قیسو باندې پوه نه شوم تاسو پوه شوې په خبره باندې که نه نو الله فرمایي افأنت تهدي العمیا آیا ته ړندو ته لار ښودلی شي ولو کانو لا یبصرون اگر کو هغوی لیدل نشي کولی نو دلته نفع د بصارت نه تاسو ته معوي د بصارت ظاهري نه نفع نه ده ښه تاسو پوه شولې په خبره باندې فإنها لا تعمل ابصار دا ظاهري سترګې ړندې نه دي ولكن تعمل قلوب التي في الصدور هغه زړونه یې دننه چې کم دی نو ګوایي کې الله رب العالمین ړانده کړي دي په کوم باندې چې رؤیت د حق کې ښه بصیرت الله سلب کړی دی نو فرمایي ان الله لا یظلم الناس شیئا الله رب العالمین ظلم نه کوي په خلقو باندې څه څیز ولكن نه ولكن الناس انفسهم يظلمون لكن خلق بخبل زانون باندي ظلم كي ويوم يحشرهم ياد كها غير لرا يحشرهم تراج مبكي الله رب العالمين دي طول لرا كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار گویا كي دي وقت ندي تر کڑي پا قبر نخبلو كي إلا ساعة من النهار مگر يو گڑي دو رزنا نو دا دا قیامت دا هولناكي با دمر سخت وي دي لگ وقت كي با دا دوی دا طول حافظة دا به چې کم دی نو دا به ډیلیټ شي دا به ختم شي ښه د دوی نه به هغه تیر هر څه به ترینه هیر شي ورستنی سخته چې څوک وویني نو مخکنی سخته ترینه څه شي دا ترینه هیره شي هغه وتاړو بیا څه ښکارېږي نه نو فرمایي که الم یلبثوا الا ساعه من النهار دوی چې د قیامت د ورځې د هولناکۍ ته ګوري د یو یو لمحې د سختۍ ته ګوري نو دوی به چې کم دی نو هغه تیر وخت به ترینه د قبر هغه عذابونه او هغه تکلیفونه هر څه به ترینه هیر شي یتعارفون بینهم نو دی به پہچان کوي په خپل آپس کې په خپل منځ کې شناخت به کوي د یو بل یعنی یو بل به پیژندلی شي پلار به زوی پیژني زوی به پلار پیژني رور به رور پیژني امام به مقتدی پیژني مقتدی به امام پیژني تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه مطبوع به خپل اتباع پیژني اتباع به خپل مطبوعین پیژني دغه وخت کې به د دوی د حافظه ټیک وي ښه دا میموري دا به کار کوي خو چې کله دا هولناکي سخت شي که نه بیا به دوی د یو بل نه په تیښته باندې شروع شي یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه نو ماته وګورئ دا فرار چې سړی کوي نو دا بعد التعارف به وي ښه دا د تعارف نه به وروسته وي چې ستا به شناخت شوی وي نو ته به ترینه فرار کوې که نه چې اوس دی به رانه څه غواړي دلته تاسو پوه شولې په خبره باندې نو دا د قیامت اوړمبنۍ لمحه ده دا هغه وړمبنی ساعت دی ښه نو په دې وړمبني ساعت کې به لا فی الحال تعارف کیږي شناخت به کیږي هغه هولناکي به ډېره زیاته سخته شوي دا به نه وي ښه وروستو چې کله هیبت راشي بیا به دا هر څه هیر شي نو فرمایي یتعارفون بینهم قد خسر الذین کذبوا بلقاء الله په تحقیق سره تاوانیان شوي دي هغه خلق چې تکذیب کړی دی په ملاقات د الله رب العالمین باندې هغه خلق هغه ډېر زیات په تاوان کې شو ښه چا چې د بعث بعد الموت نه انکار کو او دا یې ویل چې د دې ژوند نه وروسته بل ژوند نشته دی الله فرمایي هغه خلق ډېر په تاوان کې شو ځکه د هغې دپاره ډو څه گنجایش د خلاصون شته دی نه مؤمن خو بیا هم داسې دی من قال لا اله الا الله دخل الجنه یو نه یو لمحه کې به جنت ته خامخا څه کیږي د دا ټیک ده بیمار راغلی دی او دا بیمار چې کله اکسیډنټ وکي یا چې کله دا بیماری پې راشي نو موږ د ټولو نه اول چرته ووسو ایمرجنسی ته ووسو نو ایمرجنسی کې دتر چې کم دی نو هغه ابتدایي علاج د وشي نو بیا د هغه ځای نه چې کم دی نو بیا واټ ته شفټ کی نو هلته ورته د روټین د معمول هغه څه کیږي هغه علاج معالجه ورته کیږي تاسو پوه شولې په خبره باندې نو دا مؤمن عاسی دا مؤمن ګناهګار د ده دپاره د قبر دا ژوند دا برزخي ژوند دا د ده دپاره د ایمرجنسی دی پوه شولې په خبره باندې که نه نو بس هلته ورته څه انجکشن هم انجکشن او څه هغه څه لږ لږ چې کم دی نو سختي او تکلیف هغه به په ده باندې تیر شي نو وروسته به بیا د دې نه څو ورځو دپاره دی دوزخ ته هم ولېږلی شي د هغې خپلو اعمالو د هغې جزا دپاره خو بالآخر به یې الله د هغې نه روباسي او جنت ته به یې ور الیگی تاسو پوه شولې نو یو حدیث مبارک کې راځي وایي دا کوم مؤمن چې د دوزخ نه راغلی کنه او جنت ته داخل شوی دی به الله ته یو سوال وکړي چې خدایه دا جنتیان چې کله ماته آواز کوي نو دی ماته وایي چې اے جهنمی دلته راشه
خدای دا لفظ را باندې بدلګي د دوزخ دا تصور چرته مخې تکیګ نو هیبت را باندې راځي ا الله ته په جنت کې انسان له ارسه ورکه نو چې هر څه دره لرا کړی دی او هر سره لرا کې نو بس دا یو سوال در نه کومه د دې جنتیانو د زړونو نه دا خبره او باسه چې دا سړی مخ کې په دوزخ کې نو حدیث مبارک کې راځي الله رب العالمین به د ټولو جنتیانو د ذهنونو سافټ ویئر اپډیټ کی دا به خبره به تر نسکی دا به تر ډیلیټ کی به دا ریموف شوله دا سپوشل دا ختم شوله ها بس د دې نو ورستو به د دې په ذهن کې دا تصور هم نه راځي چې دا سړی چرته مخ کې چرته تلو د جهنم ته تلو دوزخ ته تلو ها نو بس دې به بیا کامل مکمل خوشاله شي الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن بس اغه ټینشن او د خفګان اغه ټول اسباب دا بس شي دا به ختم شي نو فرمایي قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله په تحقیق سره تاوانیان شوي دي نو ما ته وګوره خبرم تر دې پورې کوله ها چې مؤمن خو به یو نه یو وخت یو نه یو لمحه جنت ته الله لیږي خو چې چا د بعث بعد الموت نه انکار کړی دی او کافر دی نو د ده دپاره خو دایمي او ابدي دوزخ دی د ده دپاره خو د جنت چې کم دی نو بوی په ده باندې حرام دی دی خو جنت ته د سره ورنږدې کیدل یې نشي قدري نو الله د دې وجې نه اټل وفرمایل چې قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله دا خو فل بټه فل تاوانیان دي دا چې څوک د بعث بعد الموت باندې عقیده نه لري وما كانوا مهتدين او نه دي لار موندونکي هدایت موندونکي وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو كُشَرِي خام خامنغ أخا يتات أي حبيبا بعض دهاغ عذابنا نعدهم چمونغ وعدك وددي ددوي سرا ددي كافران سرا چمونغ دكم عذاب چكم دينو گوئيكي سكو أغا وعدكو نزما حبيبا کوستا په موجودګۍ کې مونږ په دوی باندې راولو او هغه عذاب تا ته هم مونږ اوخایو او نتوفینک یا خامخا مونږ وفات کو تا لره قبل تعذیبهم مخکې د چانه د تعذیب د دوی نه تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه نو دا ځکه چې الله رب العالمین خو خپل محبوب ته ویلي دي چې وما کان الله لیعذبهم وانت او دا ولی ورته ویلی دی د نبی د پاره د زړه د درد دا ډیره لویه خبره چیرې د سترګو د وړاندې د په امت باندې سره راځي عذاب راځي او الله رب العالمین سابقو ټولو انبیاو ته دا ورځ ښودلې ده خو خپل محبوب ته دا ورځ نه ښایي ښه نو د دې وجې نه ورته وایي وایي وما کان الله لیعذبهم وانت فیهم بهر حال بهر کیف اما نورینک ان شرطیه دی او ما پکې زایده دی ښه تاسو پوه شولې په خبره ما ان نورینک بعض الذي نعدهم او کو چرته مونږه خامخه او خیو تا ته هغه عذاب بعض د هغې عذاب نه چې مونږ د دوی سره وعده کو بعضې یو معمولي غوندې حصه او برخه درته چې کم دی نو صرف او خیو او نتوفینک یا د دوی ته د عذاب ورکولو نه مخکې مخکې خامخه تا مونږه وفات کو نو په هر دواړو صورتونو کې دوی زمونږ د عذاب نه بچ کېدلې نشي فإلینا مرجعهم نو پس مونږ طرف ته رجوع د دوی ده واپسي د دوی ده د دوی عذاب مونږ کامل مکمل ایثار کړی دی آخرت ته ثم الله شهید بیا الله رب العالمین گواه دی یا الله رب العالمین خبردار دی علامه په هغه څه باندې یفعلونه چې دوی یې کوي نو د دوی خو هر څه زمونږ سره لیکلي دي لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها دا خو د الله نه سپټ پنا نه دي کو د دوی دا مقصد وي چې یاره په دې جهان به الله ته معلوم وي په هغه جهان به زمونږ د اعمالو پته نه لګي الله فرمایي چې دا زما سره هر څه چې کم دی نو دا موجود دی او ما ته وګورئ نن سبا جدید ټکنالوژي دا ټول دا شکوک او شبهات او دا کیسې دا خبرې دا یې څه کړلې دا یې ختم کړلې معمولي غوندې چې کم دی نو کیمره دومره قدرې لګېدلې او د سړي ټول حرکات او سکنات نوټ کوي تاسو پوه شولې په خبره باندې دومره وړوکی غوندې چپ پکې لګېدلې او هغه د کلونو او د زمانو د مدو چې کم دی نو ګویې کې میموري د خپل ځان سره څه کولی شي سیف کولی شي او سټور کولی شي نو چې د انسان عقل دومره کار کوي چې هغه د هر چا حرکات او سکنات مانیټر کولی شي اے مونږ دلته ناست یو په موبایل کې مو ځان سره سیستم ورچولی دی په امریکا کې د چا کاروبار دی هلته سی سی ټی وی فوټیجز لګولي دي چې څوک راځي امید یې اني چې څوک ځي امید یې اني دا سپوشلې په خبره باندې کنه د دې ځای او د هغه ځای مانیټرینګ کوي او دا هر څه هلته ریکارډ کیږي دا ټول هر څه که دی خبرې کوي نو د هغې هغه وایس ریکارډر دومره تیز دی چې هغه دا هر څه د ده د آواز چې کم دی نو دا ځان ته راکاږي د ده کړه د ده وړه د ده هر څه د ده ناسته پاسته دا هر څه هلته د انسان عقل او دماغ
چې په دومره خبرو باندې قادر دی نو رب ذوالجلال چې دا ټول انسانان پیدا کړی دي د دې ټول دا دماغونه پیدا کړی دي د دې ټول دا عقلونه پیدا کړی دي او داخله اوس د دې زمانی ایجادات ته چلا د دین ورستو بکم ایجادات کیږي نو هغه الله خو ډیر قادر دی چې دا هر څه د ځان سره پر ریکارډ کې وساتي ولکل امه الرسول د هر یو امت د پاره رسول یو استاد دی یو پیغمبر دی د هر یو امت مکلفه د پاره لکل امه مکلفه د هر یو امت مکلفه د پاره ها رسول یو استاد دی یو پیغمبر دی فاذا جاء رسولهم پس هر کله چې راشي فاذا جاء الیهم رسولهم پس هر کله چې دوی ته د دوی هغه پیغمبر راشي نو تاسو به ورته دلته جزا مقدر رو باسي او فکذبوه او دې امت یې د دې خپل پیغمبر سو کو تکذیب وکړو نو قضی بینهم بالقسط وهم لا یظلمون فیصله وکړلی شي په منځ د دوی کې په منځ د دې نبی او د دې امتیانو کې بالقسط په انصاف سره الله ظلم نه کوي ښه او هم لا یظلمون په دې باندې به ظلم نشي کول کېدلی ښه الله بالکل په عدل باندې فیصله کوي ویقولون وایو دوی نو قضی بینهم بالقسط معنا څه عذبوا فی الدنیا د دې معنا څه عذبوا فی الدنیا بس دې ته چې کوم دی نو په دنیا کې عذاب ورکړلی شو او چې دا کوم خلقو ایمان راوړی په خپل نبی باندې نو هغې ته په دنیا کې د هغې صله او بدله ورکړلی شوله هغې بچ کړلی شو ویقولون وایو دی متی هذا الوعد کله به دا وعده د عذاب ان کنتم صادقین متی هذا الوعد ان کنتم صادقین ایها المؤمنین ای مؤمنانو که چېرته تاسو صادقان یی نو دا وعده د عذاب چې دا تاسو بار بار چې کوم دی نو ګویئ کې زمونږ سره کوئ نو دا به کله وي دا کله به د الله رب العالمین د طرف نه عذاب دا به راځي قل اوایه حبیبا لا املک لنفسی ضرا ولا نفعا الا ما شاء الله زه اختیار نه لرم د خپل ځان دپاره ضرا د یو تکلیف د دفع کولو ضرا ادفعه د یو تکلیف نو ځان ته خو څوک تکلیف نه رسی خو د ځان نه خلق تکلیف څه کوي دفع کوي ښه ضرا ادفعه ولا نفعا اجلبه او نه چې کوم دی نو ګویئ کې د یو نفع چې زه د هغې جلب وکم هغه زه ځان ته راکاږم نو زه خو د خپل ذات دپاره چې کوم دی نو ګویئ کې د نفع او د ضرر اختیار من نه یمه الا ما شاء الله مګر هغه څه چې وغواړي الله رب العالمین الا ما شاء الله ان یقدرنی علیه چې ما پې الله قادر کی نو ګوره چې الله پې ما قادر کی نو زه د ځان نه دفع د مضرت وکم او زه د ځان دپاره جلب د منفعت وکم تاسو پوه شولې په خبره باندې نو زه خو د خپل ځان دپاره چې کوم دی نو ګویئ کې د خپل ځان نه څه تکلیف نشم دفع کولی زه خو خپل ځان ته څه نفع نشم رسولی تر څو چې الله نیم قادر کړی نو ای خلقو زه به په تاسو باندې څه عذاب راولم دا عذاب راوستل زما د اختیار خبره نه ده دا اختیار د چا په لاس کې دی الله دا د الله په لاس کې دی ښه نو زما محبوبه دقسې ورته ووایا ځکه دوی خو تا مخاطب کوي که نه یقولون متی هذا الوعد ان کنتم صادقین نو ته ورته داسې ووایه چې ما سره خو دومره تا رټی نشته دی زه خو د ځان نه چې کوم دی نو ګویئ کې څه تکلیف نشم دفع کولی او نه څه نفع ځان ته رارسولی شم لکل امت اجل او بله خبره ورته دا وکړه ښه چې تاسو ډېر تلوار مه کوئ الله رب العالمین به تاسو ته عذاب درکوي خو د هر یو امت دپاره الله د عذاب یو نیټه متعینه کړې ده د هغې نه مخکې چې کوم دی نو ګویئ کې نشي کېدلی ښه نو فرمایي لکل امت اجل ای مدة معلومة للهلاک یعنی داسې یو مدت دی چې هغه معلوم دی عند الله مقدر دی عند الله د هلاک دپاره نو اذا جاء اجلهم هر کله چې راشي هغه نیټه د دقې امت نو فلا یستأخرون ساعة نو نه وروستو کیږي دوی د دقې عذاب نه ساعة د یوې لمحې او د یوې ګړۍ دپاره ولا یستقدمون ولا یتقدمون او نه دوی وړاندې کیږي نو لا یتأخرون ساعة ولا یتقدمون تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه نو دلته استفعال په معنا د تفعل سره راغلی دی ښه تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه کله کله چې کوم دی نو د ابواب د یو بل په معنا باندې څه کیږي د استعمالیږي ښه نو دا قوم نه د دې عذاب نه مخکې کېدلی شي او نه ترنه وروستو کېدلی شي ښه بس چې کله د الله رب العالمین دا فیصله صرف راشي ښه تاسو پوه شولې په خبره باندې نو فرمایي ښه قل اوایه حبیبه ارأیتم ان اتاکم عذابه بیاتا او نهارا خبر راکئ ماته که چېرته راشي تاسو ته عذابه عذاب د الله رب العالمین
عذابه زمير پکی چا تراجے دے اللہ تراجے دے کچر تتا شو تراشی دا اللہ عذاب بیاتن او نهارن دشپی یا دورزی نو ماذا یستعجل منه المجرمون ایو شے ان یستعجل منه المجرمون تاسو پا دے عذاب کی صدا سی دا خوند مندلی دی چی تاسو پا تلوار سر دا اللہ نوارای ماذا یستعجل منه المجرمون سشے دے حاغا چی پا تلوار سر غواری دا دق عذابنا المجرمون دا مجرمان پا دے عذاب کی دے مجرمانو سمندلی دی چی دوی وائی چی عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب دا سپوش لے پا خبر باندے کنا او ان کان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجارة من السماء دا دوی سا چی کم دینو پا دے عذاب کی خواگو مندلی دی سا سای پا کی چی کم دینو گوئے کی بہتری مندلی دا خوا نو چی کل دا راشی دا دا اللہ رب العالمین دا عذاب دا دین خو پناہ غختل پکار دی اے دا سی قمقل بی وقوف بسو کوئی چی دا خپل زان دا پارا عذاب غواری زان دا پارا بدا و رسخ خی نو دا ماذا یستعجل منه المجرمون اثم نو اللہ رب العالمین تا دا انسان مزاج معلوم دے خوا خانو چی کل دا عذاب را شی او دیر نازل شی نو اللہ فرمائی چی تاسو بیا دوم را دا ٹنگی نیئی ستاسو نمخ که ده فرعون غندی زورور تیر شوی ده خوچه زما ده غرق عذابی کل اولی دلو نو وی ویل چه زوس ایمان راوڑن تاسو پوشلی بخبر بانده که نا نو اللہ رب العالمین ورطو فرمائی الان وس راوڑی وس عذاب راوڑی نو اللہ رب العالمین فرمائی چه ده فرعون غندی زورور او خکرور او لوی بادشاہ چه ده هر سمالک وو اگر زما عذاب تا در تینگی نو نو بیا ایمان رونو نو تاسو بم دقا شانتی کوئی خو گوری بیا با تاسو تا دا ایمان سا فائدہ ندر کئی خوا اثم ای بعد وقوع العذاب نو بیا منگو تاسو ویگا نو بیا چکل یعنی دا عذاب واقع شی نو اذا ما وقع چهر کل دا عذاب واقع شی آمنتم بیه نو تاسو با ایمان رونو پا اللہ بان استاسو دا خیال دے اے چکل عذاب واقع شنو پا اللہ باندی با ایمان روڑو اللہ رب العالمین فرمائی الان نعس وقد کنتم بہی تستعجلون تاسو خو پا دی عذاب ماندی مخ کے پا تلوار سر غختون کیوئے تاسو خو اشاب زر ربانی دا عذاب را نازل کا اس ور تٹنگ شئی کا اس توبو باسی اس ایمان روڑی نو پا دی وقت کے خو چکم دینو گوئے کہ دا ایمان دا نقبلی گی دا دی وجنہ چکل عذاب نازل شی بعد نزول العذاب چچا ایمان روڑے دے اللہ رب العالمین دے غی ایمان ندے قبول کرے او قبل حلول العذاب چلا عذاب نازل شوے ندے البتہ علامات اخکارشو نو آغا وقت کی ایمان اللہ قبلی لکہ دا یونس علیہ السلام تس پوشو لے پا خبر باندے کنا رست واقعہ را روان دخا او دا یونس علیہ السلام قوم چکل علامات دا عذاب اولی دل کن نو اللہ رب العالمین پا آغا وقت دا غیر ایمان قبول کو خو چکل دا عذاب فیصلہ اوشی و عذاب را کس شو بس اس چکم دینو دا توبی دروازہ بند شلوم دا قرنگی ما تو گو رہے دا غرغری پا حالت کے چکم دینو گوئے کہ اللہ رب العالمین دا چا توبہ دا نقبلی ان اللہ یقبل توبت عبده مالم یو غرغر دا سپوش لے بخبر ماندی یو سیب دیا غدر سے قرآن کو نمائے دا سی زمن کی دا غاوری دلو ناغوی چی ان اللہ یقبل توبت عبده مالم یو غرغر نمائے استاد چاویش دا عربی دا الفاظ وائے سادت ترجمین چی کم دینو چرت درس ورکینو بس ورکوا پوش لے بخبر ماندی دا دا علماء وکار دے زکا علماء سی غیبی جنی دا سپوش لے بخبر ماندی کن نو بہرحال اللہ رب العالمین دی ما فی نصیب کی نو دا غرغری پا حالت کی اللہ رب العالمین ایمان دا بیا نقبلی خان دا سپوش لے پا خبر باندی کن زکا چی دا غرغرا دا حالت دا نزعی دا مرگ تا دمر نیز دے دے چی دا بعینی ہی دا مرگ نا چی کم دینو اسابی گی او دا مرگ پراتللو سارا چی کم دینو گوئے کہ دا انسان عذاب او دا انسان قیامت دا قائم شی دا کافر انسان دا سپوش لے پا خبر ماندی کن اذا مات الانسان فقد قامت قیامتو انسان چی کلمات شو بس دا قیامت شو شروع شو پوش لے پا خبر ماندی کن نو بس دا وقت کی اللہ رب العالمین دا توبہ دا بیا نقبل وینو فرمائی اثم اذا ما وقع آمنتم به آیا
نبیا چې هر کله واقع شي دا عذاب آمنتم به تاسو به ایمان راوړی په الله رب العالمین باندې یا به ایمان راوړی په عذاب باندې الان نو اوس یو حمزه پکې د استفهام ده الان خنو اوس وقد كنتم به تستعجلون او حال دا دی چې وای تاسو به په دقی عذاب سره تستعجلون په تلوار سره غوښتون کې ثم قيل للذين ظلموا عذاب الخلد او بیا به وویل شي هغه خلقو ته چې ظلم یې کړی دی ذوقوا عذاب الخلد اوس کوي عذاب د همیشوالي هل تجزون الا ما كنتم بما كنتم تكسبون هل تجزون ما تجزون تاسو ته بدله نه درکولی کیږي الا بما كنتم تكسبون مگر د هغې اعمالو چې وای تاسو کسب کوونکي د هغوی کانه چې کله په مضارع داخله شي نو دا معنا د چا ورکوي لکه د ماضي استمراري ورکوي د چا د ماضي استمراري ورکوي تاسو پوه شولئ په خبره باندې کنه یعنی تاسو چې کوم اعمالو باندې مداومت کړی دی او همیشوالی کړی دی او په هغې سره تاسو ته مرګ راغلی دی تاسو ته د هغې سزا دا درکولی کیږي ویستنبئونک احق هو او دی خبر معلومی ستانه دی ستانه خبر غواړي زما محبوبه احق هو آیا حق دی دقه عذاب قل اووایه ای حبیبه ای نعم او وربي وزما دي قسمي برب زما باندي انه لحق بشك دقا عذاب دا حق دي وما انتم بمعجزين او ني تاسو بمعجزين عاجز كونكي او زور وراتلونكي په الله باندي معجز اغا چاته ویل کیږي چې بل را اوپر زي تاسو پوښلې په خبره باندي کنا نو تاسو چې کم دینو ګوې کې په الله باندي زور ور کی دن کی نه یی خان چې الله تاسو له عذاب درکی او تاسو ته نزان بچ کې او تاسو په زور ور شي او الله در باندې کمزورې شي دا سې نشي کېدلې ښا نو وما انتم بمعجزين الله او تاسو چې کم دینو ګوې کې نه یی عاجز کوونکی الله لرا حيث تمنعوا عذابه هغه څنګه چې تاسو د الله د عذاب د خپل ځان نه اوټیل وهئ او دا د ځان نه چې کم دینو دفع کوي ښه ولو ان لكل نفس ظلمت ما في الارض او کچرته وي د هر یو نفس دپاره چې ظلم یې کړی دی لكل نفس ظلمت لكل نفس ظالمت د هر یو نفس کافر دپاره کو الله رب العالمین دله د قیامت په ورځ باندې اول خو د ده سره به د دنیا مال وینه خو کوشو ورسره او لګم نو ما فی الارض جمیعا چې په دې ځمکه کې دا څومره سرمایه ده دا روپۍ دي دا سونه ده دا چاندي ده دا ملغلرې دي دا هیرې دي دا جواهرات دي دا ټولې په ټولې کرنسۍ دي نو که دا ټولې د ده په اختیار کې راشي نو الله فرمایي په ده باندې به په دغه ورځ دومره سخته وي لفتدت به دی به وایي چې دا هر څه چې کم دی نو په بدله کې ورکوي خو چې زه د الله د عذاب نه څه شمه د هغې نه زه خلاص شمه نو خامخا دی به بدله ورکي په دقې سره د عذاب د الله نه تاسو پوه شولئ په خبره باندې لفتدت به من العذاب دا نفس ظالمه به بدله ورکي په دقې ما فی الارض جمیعا سره د څه سیز نه د عذاب د الله نه دی به دې ته هم تیار شي چې دا هر څه رانه والی خو د الله د دې عذاب نه مې څه کوي بچ مې کوي تاسو پوه شولئ په خبره باندې دا بالفرض والمحال ده د دې وجې نه الله راوړی په چا سره لو سره ولو او که چېرته وي کېدی خو نه شي ځکه انسان سره خو آخرت ته څه تللی نه شي کل من علیها فان دا خو فانی دي دا خو به همدق هلته پاتې شي هلته خو به ستا سره اعمال صالحه ځي نو الله فرمایي کو بالفرض والمحال دا انسان اختیارمن شي او د لږو روپو هم نه د دنیا دا ټول دولتونه دا د ده په قبضه قدرت کې شي نو لفتدت به نو دا نفس ظالمه دا نفس کافره دی به غواړي دا چې دا هر څه ورکوي ما پر اخلاص کوي د عذاب د الله نه واسر الندامه لما راوا العذاب او دی به پټ کې دی پیمانتیا خپلې لرا نو دا مطبوعین چې کوم دي دا غټ غټ کافران نو دوی به په دې خپل دغه باندې خو پوه شي چې یاره داسې راته ښکارېږي لکه چې فیصله مې خطرناکه را روانه ده نو د دې مخونو نه به دا ایرې چڼېږي خو څه وی به نه غږ به نه کوي خاموشه به د شرم د وجې نه ځکه د تابعین به ورته وایي خان مونږ خو تاسو ته ډډې والې وینو چې تاسو په خپله په دې حال باندې یې نو چې لا مونږ به څه کوو نو الله فرمایي اسر الندامته دوی به د ډېر زیات چې کم دی نو ګویه کې د دغه د وجې نه دغه خپل ندامت څه کي دا به پټ کي
اسر الندامه لما راوا العذاب هر کله چې دی وینی سشیز لره عذاب لره او دویمه ترجمه اسر الندامه اسر په معنا د ازهر سره راغلی دی ښه کله کله یو بعض الفاظ داسې دي چې هغه په معنا د مقابل او د ضد سره راځي تاسو په شلې په خبره باندې کنه په معنا د مقابل او د چا سره د ضد سره راځي ښه اوس دا اسر په معنا د ازهر سره او دوی به چې کم دی نو ګوي کې سکی اغا ندامت او غ پیمانتیا خپل اغه بدی بالکل خکاره کی اغه بد دی د مخونو نه چې کم دینو گوای کی معلومیږي وجوه یوم اذن علیها غبره ترهقها قطره بس د مخ نه به معلومیږي چې د انجام سره روان دینو فرمای او قضی بینهم بالقسط او فیصله به وکړل شي د دوی په منځ کې بالقسط په انصاف سره وهم لا یظلمون او دوی سره به ظلم نشي کول کېدلی الا ان لله بشک خاصه الله رب العالمین د پاره دی ما هر هغه څه په سماواتو چې پاسمانونو کې دی ول ارض په ځمکه کې دی الا خبردار ان وعد الله حق بشک وعد د الله رب العالمین حق دا ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن اکثر د دین نه پويږي هو يحيي دق الله رب العالمین ژوند کول کې ويميت دق الله مړ کول کې ويليه ترجعون دق الله رب العالمین طرف ته بتاسو واپس کول شي يا ايها الناس اي خلق قد جاءتكم موعظه من ربكم په تحقيق سره راغلي تاسو ته هغه نصيحت جانب در ربستا شونا یو خبر تاسو پدې کې بداز دکې د قران موضوع دا پوره انسانیت دی د قران مخاطب دا سوق دی دا پوره انسانیت دی ځکه دا قران الله رب العالمین دا چې کم دینو ګوي کې را لېګلې د چا د پاره دی دا سپوشلې په خبره باندې دا عالمینو د پاره الله را لېګلې دی ښه دا سپوشلې په خبره باندې کړه نو قرآن الله رب العالمین هدایت را لېږلی دی د پوره انسانیت دپاره کافة للناس د ټول خلقو دپاره الله رب العالمین دا را لېږلی دی قرآن کې عالمگیریت دی قرآن کې څه دی عالمگیریت دی ها قرآن د نفس انسان د هدایت او د اصلاح خبره کوي د نفس انسان د کامیابۍ خبره کوي خوا کو دا مسلمان دی او کو دا څه دی کو دا کافر دی دا هغه د حقوقو خبره کوي داغه د کامیابی خبره کوي زم چیف جسټس قاضی فایز عیسی اجهل الناس داغه جهالت تاسو د دینه معلوم کوي ابل ورځ په یو پروګرام کې وای ویره ما یو مقاله لیکلې دا آئین پاکستان قرآن او انساني بنیادی حقوق وی تاسو په زمانه تپوس کوي چې تا د آئین پاکستان په قرآن باندې ولی مقدم کړی دی نو دې جواب در لزه در کومه د آئین پاکستان مې په قرآن ځکه مقدم کړی دی چې په دې آئین پاکستان کې د مسلمانانو حقوق هم دي د هندوانو هم دي د سکانو هم دي د یهودیانو هم دي او د ټولو په ټولو چې کم دی نو حقوق دا په آئین پاکستان کې شته دی او په قرآن کې نشته دی انا لله و انا الیه راجعون تاسو پوه شئ